زما د مینې انتها مه ګوره زه داسې ورک ښه یمه ما مه ګوره دا تر ګلو و شربو ژوندي دی په دې مرشد پام کې سا مه ګوره اذان نکاح او جنازه دې په ما امامتی پسې ملا مه ګوره اذان نکاح او جنازه دې په ما امامتی پسې ملا مه ګوره یو نیم دلله جواب مه ورکوه یو نیم د اوس پسې په شا مه ګوره خوشی سړک خاموشه شپه اوږد سفر زه هغه نه موسیقي نه څه نشه واورین موسم توده ټپه پردی موټر پارسل کاوه وار په وار ګوټ پیاله یوه اوف اوف توبه های های کنه دومره رنګینه او حادثه چا کړم راویښ په دې ټپه پېغلو د غره نه ګیډي راوړه زلمي په سره غرمه له خوبه پاسوینه یو نظم درته بل ډالی کومه چې ترنم درته رسلی وایم مین د مور په غېږه کې سر یخی دی لګیا دی په ټوکو کې رښتیا دی او په زړه کې په خندا دی ستا خوښه زما خوښه ده خو خپله درته وایم که داسې دې ونه پېژنده بله درته وایم ګودر د جینکو ډک وي خو دنګه پکې ګوره په کړوړه شهزادګۍ په خوی ملنګه پکې ګوره جامې به یې د امزونو د جامو نه قیمتي وي پوره په پوره 12 به یې د یو مړوند بنګړي وي دا توره شپه باڼه به یې د ورځې غوندې ښکاري د سترګو په دې تور کې به یې وریځې غوندې ښکاري پرېښودې به یې سترګو لکه ګې وګې لکۍ وي شین خال به یې ایښودی خاص د ورځو په بلۍ وي په شونډو به یې خپله قدرتي سرخي ښکارېږي له ډېرې نازکتیا یې د ننګي سرخي ښکارېږي که لاس یې ورله ورکړو نو لاسونه یې اوبه دي ویښته کې چرې ښکاري نو نري غونته کې سره وي د ځمکې په سر ګرځي خو جوړې دي خدای کو خبرې کوي کولی نو سندرې دي خدای کو تندی یې داسې روڼ دی چې انسان پکې ښکارېږي سپین مخې آینه د ټول جهان پکې ښکارېږي که دنګې دي خو داسې د چنار برابر نه دی دا نورې جنکۍ یې د پیزار برابر که دنګې دي خو داسې د چنار برابر نه دی دا نورې جنکۍ یې د پیزار برابر نه دی په تلو کې یې منګي ساره نو دوه به یې په سر وي درنه باچاخانه یې سره وي پټه به یې په سر وي بس ما د دې او دا زما په نوم کا او راځه که خوښه دې شوه کور یې رامعلوم کا او راځه زما او ستا نه نشي خو چا نورو ته به وایم سپوږمۍ به پرې جرګه کړم او ستورو ته به وایم رباب به پسې وټنګوم ریبار به پسې ګورم مالداره دي نو څوک نه څوک مالدار به پسې ګورم څوک یار به پسې ګورم خو څه لار به پسې ګورم که نه کېده نو داسې بې واده ښه یمه مورې خوبونه دي او وینم به یې وده ښه یمه مورې زما نه نشي نورې نورې نه شونډې سرې نه سترګې تورې بیا که زما زړګي ته ګورې ما له واده مه کوه مورې ښځې د میندو نه زامن جدا دي خلک مې چیړې وایي تا څه څکلي ما د لیونو بنګو اوبه څکلي ستا دا ننګو خوله مې زهر شوه ما په دغې برخه کې رانجه څکلي وینې مسلسل راغورځوم په خوله زهر مې د چا د بېلتانه څکلي مونږ که ګنهګار یو خو د یو بل یو ما باندې هغه ما په هغه څکلي یو خبره لس وارې کوي په ما نن په منیر جان باندې چا ښه څکلي او دغه هغه درته وروستو وایم دغه یو نظم درته بل وایم چې د ژمي یخه شپه وه نری باران ورېدو موبایل وټنګېدو ما له هم خوب نه راتلو بس جوړ هوا مې غستو چې مې سلام ور واچو ویل یې ته لا ویښې ویل مې جي جناب صو ویل ما نه پېژنې ته منیر جان یې که نه
بس د دې غږ سره مې زړه داسې ونړېدو بیا چې په ځان پوهېدم سحر رڼا خوره وه بیا مې موبایل راواخیست پکې د هرې شمېرې نه یو پیغام راغلی و پکې لیکلي وو چې بې له تا ژوند دی بلا ګران دی په سرو لمبو کې مې ګزران دی خال مې په خپلو اوښکو وران دی جانانه غم دې مسلمان دی ما د ملا د بانګ نه مخکې پاڅوي پېغله پوښتنه واوره غوږ کې د قیصه واوره خط چانګول ته څه لیکي خال پکې د زړه لیکي زه له خیره ښه یمه سم د مور او پلار دي وروڼه د خدای ښه ساته ښه مې تابعدار دي خویندې دې هوښیارې دي شکر دی په لارې دي هېڅ ارمانې مه کوه کله یې زړې لارې دي غم زما بېغمه شه یمه دې په تمه شه هغسې مین اوسه یاره مطمئن اوسه غنې په دیوال ساتم ستا د عزت خیال ساتم سپین په سور نور دا تور ویښته کا د کلي کور غمونه مه کا زه در سره یم زړه ښه کا مسافري په نره وکه زه پښتنه یم په نامه دې ناسته یم دا نرخزي دي په والله که د سړي بچي دي خان ښه سړی دی خو دا سپي ډېر د سپي بچي دي دا چې پښتو کوي د دوی مازغه خراب دي دا چې پښتون کوي د لیوني بچي لکه یې خاورو وخوړه سر یې میږو وخوړو کارغه د باس پېښې کولې نو پیشو وخوړو اجل راغستی و د کلي لارې ونیوله زمری یوازې شو د لارو کوڅو سپو وخوړو او د حمزه جمشید په فرمایش په دغه که څه راته یاد و هغه درته وایم چې خاورې دې بې ننګوله کړه خپله ځواني بابا تېره دې په اور کې کړه ټوله زندګي بابا ودې په خانۍ کې کړه هسې ملنګې بابا ما در باندې کېښودو نوم د لیوني بابا بس له یو غني ذاته دوه غنیان مې ډېر خوښ دي یو د اشنه غر غني بل اشرف غني بابا یو د اشنه غر غني بل اشرف غني بابا بیا دې په جنګ ورانه کو جوړ وطن دې پرېښودو اور وطن نه لاړلې سوړ وطن دې پرېښودو وږې دې چرې نشي موړ وطن دې پرېښودو واړه افغانان دې دې بېرته ارماني بابا یو د اشنه غر غني بل اشرف غني بابا یو د اشنه غر غني بل اشرف غني بابا او تا تش په سرونو نه زړونو باچایي وکړه تېر له تشدده شوې تا باچا خاني وکړه تا سره یو څو سړو لویه بېماني وکړه هر چا ته معلومه ده ستا مسلماني بابا یو د اشنه غر غني بل اشرف غني بابا یو د اشنه غر غني بل اشرف غني بابا کله چې لمبې وکړي ښار ته سړی وراسئ لار چې د وفا واخلي یار ته سړی وراسئ مینه د وطن اکثر دار ته سړی وراسئ تا ته دې په خپلو کړو نوې پښیماني بابا یو د اشنه غر غني بل اشرف غني بابا یو د اشنه غر غني بل اشرف غني بابا لرې کلمې لکه د سپي به ډېرانه ونه خورې زمري مرده لوږې ښه خو واښه ونه خورې لکه د باز غوندې تر خپله ښکاره وږی ګرځه مردارې غوښې په بچو لکه کارغه ونه خورې په وړو خلکو دومره لوی بیس ته نشته عجب ځان له پې زړه ونه خورې ما له پې مازغه ونه خورې دغه څو ټپې درته کوم او بیا بس کومه یا په ځوانۍ د ځانه ورکه الله دې زور د زړه وبکه و د بنګلي د سره لکه ګولې په وار که او جنکۍ اوبو له زنا ګولې په وار که جنکۍ اوبو له زنا څنګه ونه چاودې څنګ زړه وې کاڼې د اوسپنې
خالی مچه د غمه ځوانې دې توی شه بې موسمه په ایمان خوار شي چې رالمه و د تماکو په پاڼه چا کړي مرګونه د تماکو په پاڼه چا کړي مرګونه په خوله یې مسلسل دعا ده والله که ټکې ورخطا ده مورې د ځان سره لګیا ده رامداد د تېښتې سړی نه دی مړ به وینه رامداد د تېښتې سړی نه دی مړ به وینه دروغ دروغ رښتیا رښتیایي غیرت دې خلک ستایي پېغلې لا داد سندرې وایي و د بخمونیر د جرمنۍ ټکه راځي نه د بخمونیر د جرمنۍ ټکه راځي نه یا لیونیه په والله کانډیواله مې ده یا لیونیه په والله دا په څو ده مې ده یا مینه نه ده د شیرونو دا شوی پاکوی مه کنه نو ټول ځای لکه پاکي صحیح ده ماله خو دا ډېر ګرانه نه ګرانه سر د کاسو به پرون یو ملګري راوړی ول پوه شو نه تو ډېر ګران و هغه دا ته ما 50 روپۍ ویلې پوه شو هو هغه به ویلې نه بیا د درک ما د 50 تیس کوي دغه یو نظم د ده ملګري په فرمایش وایم چې پوره صدۍ جنګ وشو د تباهۍ جنګ وشو یو وایي ما وګټو بل وایي ما وګټو څوک وایي انګریز وګټو څوک وایي ملا وګټو یو لیونی ناست دی او دغه خبرې اوري ځان سره داسې وایي د دوی مازغه خراب دي جنګ څوک ګټلی نه شي په جنګ کې ګټه نشته جنګ څوک ګټلی نه شي په جنګ کې ګټه نشته نور به رانه هېر شي یار